جو کنی ارتا زو خوش سلو تلاک ولا جوڑا نسڑنگ ولا جوبا نا وقتا تاسو پلان بيدان مړ ولا سړی وبدي کیا ان شاء الله پن علی نو تو او سره سره با تا سره ویڈیو گان شیئر ان شاء الله مو سره وسو ویڈیو گان سکپ کو ما چکم چینل باندې نیو چینل دا سبسکرائب کو او کمنٹ سیکشن شکم سکو دارا لوی ورس پیول ہوٹل تا پتہ ہو پتہ دا ملنگ دا ٹکواڑی ول دا بلوٹی مطلب دا کم چھو سڑ ور ول دا ٹکتا چھ کم جی دا ور ٹکتا جو دا غڈیر خراب دا دا سو پی ہوٹل تر ور سی نو پتہ ہو پجو پتہ گلوٹی ول ٹان کا بیا وانا ټول ټیم ناشته سو په ټول ترالو چوک ناشته ماشته کوي چوک په چای چشي یو کستر په زور روان تر بارې سیمل بلډ سټي چپون جانا وای دا آلو ہے بچے سٹی تمی جڑا ہوگا ادا خود اور ڈتے کئی دا ٹانگ تھا یور ٹانگ تر وہ رسید ماشاء اللہ وہ گورا سموسو بند شخص دا ٹانگ گوڑا شوق تھا یورس ان شاء اللہ بھی آپ مخصفر کو کا خیر ہو راجی چیدر کی ما شاء الله تو گزارا وصلہ دا روز روسه سله شور اسلام ماشاء الله بس چک پوسټ نه تیر سلو یاران ټول ناس ماشاء الله يورز دا
ګورو پورې پاس او ګورو اف سی ولا چوکۍ جوړه ده او دا لاندې ډېرې مزیدارې اوبه تلې دي او دا غرونه دي ګورو پروسه سیره شو اسلام ماشاءالله دا اوبه ګورو ویورس ماشاءالله ډېرې اوچتي اوچتي چړای غانې دی او ډېر چکچي غرونه دي تاسو کته تاسو ویورس سره او سره په لاره تاسو سره ان شاء الله مزدار او مزدار دی ولې وډی غان شي په بودا خدل تک کړی دی مورغه مورغه په لاره نشي کړی دی او جوړه به کار شب اور ښکارا ویورس ته ماشاءالله شنش نو وطن دی کې کړی دی اکه چې شادي خو خوان کوي او کنه بیر شاه ویلاګ سی خلاص کا شاه ویلاګ شاه ویلاګ کنه به بولینګ تر ولر دا به ورځ غرو سلسله دا چې ګورم دی موسم ډیر مزیدار سم ماشاءالله ډیر سره سلسله دا خواندورا او المر به خی غایب سه ډیر خطرناک لري دی او کای ګان دی دا وی ورس دغه غروته وګوره ماشاءالله ډیر اوچت اوچت دی بیخي سر نه بده غونډه ټوپۍ وته واچیږي مزیدار خوندور او ډیر سټایلش غرونه دي ماشاءالله چا عجیبه نمونه ځایونه قدرت ورکړي دي الله تعالی او څه زبردست کلرونه دي تورې تورې چپل ځان خو راغلی دي ویورس دا یې غرو سلسلې دي واڼه والې وا دا خو خران پکې رااله دا چې کوي رمه دا لاله کچ پکې پیپسی دی وای او پیپسی وا ماشاءالله دا خو چې شاغون دې بونی شي بونی شي بخار ماما بخار بخار ماما چف خوندور رنگ د کلر د وګول ماشاءالله تک سپیری د شنه شنه ښکاری درو یار دغه جه درو ماشاءالله چې خوندور وي بده سړی خوري ګوملزام دې مله وی وردل ته سټاپ کو ان شاء الله چل منجونه کو ډیر مزیدار جاده گاډی ماډی او ته ویلار دی خوندور دا ماول چپلی راکو ماول چپلی بند راکا دا بند ګورو یورز ماشاءالله ډیر خوندور سین دا مزدار وی ودا ډیر مزیدار وی ودی بالټین د کورې وزیر جوړ نرسن مو دراوله مرزام دې مولي ودی ماشاءالله دا کسان دی وګورالته سی بو ول ګاډي ما خل دې ویلاړ دي دا نظر وګور دا وی وګور څنګه مې رانه فن کوي ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله
دا وی ورز ګور ورو ته ورو ډیر چک چک ورو دی ورو ګور پر کم تر په شو دی او د لارې ته ګور ماشاله دا ورو ته ګو سلسله ته ګور ماشاله ور جوړ ورس ډیر غټ غټ کان دی ماشاله وی ورس بس ور چورسل منجونه مونږ دی کړی ان شاء الله المنج کو تا سره دا نظر شیر ماشاء الله ډیر سړی او بدی خوندوري ورس لو ګورو کسان نور کوزیږي ماشاء الله اوسه روان ده ماشاء الله دا وانه تر غلی ولیا استاد ډیر مزدار ویو ده ماشاء الله دا مول ټیم راغله فوټبال ټیم وانه شم میچ تا دا مانځه سٹیج دا مول ټیم دا واړه فوټبال میچ ته مول واړه دا مهران خان رااله دا ورته مو ګاډه درولې دا وګو تر څو شوی ماشاء الله وو خوند وکه زه به ومزدار دي کنه دا ویورز ګوره ماشاء الله چوک لام بي چوک او د سونه کوي چوک منجونه کوي مول بل منکو خو چې دغه ویډیو تاسو د پر مزدار جوړ کو وګوره د غیر تم وګوره دخته وګوره په خوانچه اورورا ماشاء الله ماشاء الله دا بل د مهران هم خطر دا وګوره غم بونه خو ماشاء الله چوک لام بي چوک او د سونه کوي لمندو به کو ان شاء الله او موږ سره تاسو ویډیو غمه ما تاسو سره مزیدار مزار ویډیو غان شیر کو ان شاء الله ویورز ویډیو غان پورا ګورو دا مهنت جان پر کو تاسو پر کو ویډیو غان سکیپ کو ما چې کوم چینل باندې نیو چینل زو سبسکرایب کو تاسو سپورټ ضرورت تا تاسو سپورټ بغیر کار نسی کېدای خپل علاقې دی ماشاء الله روان په لور دور ده ان شاء الله ټور هدا او فوټبال میچ هدا ان شاء الله په قدم قدم چې کوم مزدار ویوز راځي تاسو سره به شیر کول خیر سره ویورز دغه جیته به موږ ریفرشمنت پینټ وایو ځکه چې ګاډي چور راځي مانو ول دی وانه چې دا وګور مخامخ ویلار دی او دا موږ ول د موږ روان فوټبال میچ تاسو ته پته ده او دا ګاډي ټول راځي مانو ول نو دلته سټی کوي منجونه او کی ولام بي تاسو کته اسولان دی وګورو او دوه سړو بوشه ماشاء الله صفا سپینه شوی ولام بي او منجونه او دا وګورو موږ ټی ملټو ول لګیا دي جو کنه یار تاسو خو خوش سلو تلاګ ولا جوړ نه سړنګ ولا جوبا نا وخته تاسو په لامبې دا نه مړ ولا سړی وبو دي کیا ګومل زام دیم دا وګورو ډیر زیات وسی دا ډیر زیات غړ دیم دا ویورس او دا وسره اف سی ول کیمپ ته اف سی ایریا دا او دا دیم ویورس وګورو ګومل زام دیم ډیر زیات وسی غړ دیم دا ویورس نا تاسو کته اسو تک شنی وګی دی ماشا پورے پاس چوکو ته ګور اف سی ولو ته او دا دیم نظر وګورو ویورس دا ګورو غرو سلسله ته او دا ټول مونو ول ګاډي روان دي ورس دا ګورو مزم او مزام دیم ښکاری نن دی اف سی ولا څوکۍ دا مطلب پورا کیم په دا بیس دا دا اوس د جنا سہی ورا ولې لوک ته ګورو سہی لوک جنا اوس ښکاری ورس ډیر غټ ډیم ده یار دا اوس وګوره بل سایډ ته وګوره ویورس ډیر زیات وسی غټ ډیم ده یار ستر ده اخ سایډ ته وه نه دا نه ختم ویډیو ګرد ویورس دا وګوره دا ګاډي روان دي
چرگ والا ڈر سن روانہ دا ککڑیاں دی گڈی آندی ککڑیوں دی گڈی او تے گڈی ویندی وی ورس وانا ویندی پئی پتہ نہیں کیسے لوٹ کیتی ہے اور یہ دیم تو کو نظر آندا ہے ڈرے مرے اڑے مڑے زیم سے راپل خو مات زڑے زمانے ورشکاری دہلا کچھ لوہے وال ماشاء اللہ وہ دس سنگل موقع صرف یور جیو گاڑا بترے دے سی چکم و زمانوں کو جوڑی مات خون دے زیم دے کرش مشین آندی دارا ورسی دوی وزوانتا ہر انترسی ماشاءاللہ ڈیر گھٹ بازار نلو کو پی ٹی آئی والے جنڈی دی این پی والا دا نہ پی ٹی آئی والا آ یوا دا والا پیپل والا دا این پی دا وانش این پی ول دی ماشاءاللہ اور ویورز پی ٹی آئی والا یوا جنڈا دا پیپل والا دا این پی والا دا دا گاڑو تو گورو دیر گھٹ بازار ڈیر گھٹ بازار دپے داخو اسلام آباد ہوٹل اینڈ ریسٹورینٹ ڈیر گھٹ بازار دا ماشاء اللہ شاہین ہوٹل اینڈ مسافر خانہ تر چو پورے نظر جی بازار دا تاسو کا تاسو
دا وی کان شامپین یار چوکلی ونی انی جوی دا چکیا دا ویڈیو والے جوڑے دا اوڈے رشتہ بازار شے یارا دا خومبو ندی وا استاد جا پلانے والا امبو ندی پپو اے سی لگا ولا دا بچیا اڑکی کی بنتا اے سی لگے دلا دا وانا ٹو پشاور ٹو ڈی سروس ویورز گورو دا کوکی گورو مزدار مزدار غلط بٹول غیر ملکی شایانی زخوا ہے اسلام علیکم دا گورو ٹوپے دکان دا سا لاخو موڑا پورا راغلی نیو گورا گاڑی نیو کستلی ماشاءاللہ گرانی دی کچھا پچودہ کلو 800 دا گورو ٹول چرگو دکان ندی ویورز بریلر دی دیسی حمیل آگی جی پوشے وش اب اخلو کنش پہ پروگرام تھا اخبل شیان و تیارو ماشاء اللہ سادہ مار 800 روپئے باندھے بیلر والا وش ادا کلو گاڑو باندھے فندو نہ بیا بھی ورز دغا ایجنسی والو خلق کو وکڑو ہر قسم گاڑی بغیر ٹیکس شوری ماشاء اللہ مزے وکڑے دا ویور سٹیڈیم تر ورس یہ دوریش ارشد غلط سٹیڈیم شدی کمرے ممرے جوڑی دی دا دے وانا ور سٹیڈیم دا چکم جا ٹورنامنٹ شوری دا گاڑی کا تیاسو انشاءاللہ ویورز دیکھ ملیارے والا ویڈیو وا دا با پا دغجی بان اختام پذیر کو امید دا چھ انشاءاللہ اللہ پا فضل و کرم سارا بتاسو ویڈیو خوش آئی ویڈیو با مکمل گورو سکپ کرو بے نو چکم چینل ماندے نویو آبا چینل ضرور سبسکرائب کرو دا کتے اسو دا سٹیڈیم دا مجاول ٹیم دا گورو گاڑی نا کسنا دا لکه چې میچ شوري ده ما خیال ده زما په خیال میچ شوري ده او دا سټیډیم ده د واڼوال دا خلکو ته کتی اسو دا میچ شوري ده دا مخلوط تو گوری ویورس او بچے راجا پر راجا راجا گول چانس چھے میسے نکے ماشاءاللہ مزار اٹرائی وکڑا خو بال بال بچ گئے چاچا وال میں ضرور رنن رو ببل سکواڈر اسپتال اچھا رو بل کم دیدا سرو اچھا سرے رو بل دی یوز ابل سکواڈر اسپتال گول مول سلا دا گول نہ دسلا یوز جی ویورز نن ویڈیو پتہ کو جی باند دیکھتا پذیر کو امید ہے چڑی بتا سو خوش ہے ویڈیو گور سکپ کو ما چکم چنل باند نیو چنل سبسکرائب کو انشاءاللہ دا سفر او دا ویڈیو پتہ کو جی باند اختتام کو بیا بس سبانہ انشاءاللہ یونی ویلاکش ملاقات کیجی اللہ پامان